میگیم سلام و خسته نباشید خدمت شما دوستان و علاقمندان برنامه سپوگمای. خدا کنه که جور و صدمن باشه. دوستان روزای کرونایی است و فرشتجان هم موتر پیش از پیش روان کرده و خودش پیاده میاین. کی میگم؟ من میگم. کی میگم؟ و فکر میکنم که از مایات چونیدید که درام تو مایات خوردن. نه خوگه پیستش مجان. اول سلام بخودت بعدن سلامونه اونه که هیلی درانون دوستانو هیلی داشته جور و سی روغ و سی خوشحال و سی او ده صحت پا جامو که و سی او ده کرونا نفا امان که و سی خبر داره چه وی پاگه که ویلی کنه وزین ویدیوگانو که ملیل چه اگه که وی وی تاسو باید همیشه تودی و بوچ که یا چای و سکی کنه نو پا مده خاطر ده کورنا چه دفتر تم رازم ترموزم پلاس کی او ده کورنا دفتر نا چه کور تمزم ترموزم پلاس کی. خب من میگم که قدر ترس خوب است که رعایت میکنی مایات گرم گرم باشه جان پو تا که از کرونا در امان باشی. خب تو خودت چی میکنی اشمه جان؟ یک گپ دیگر ما باید بگویم. امروز که ما آمدم نه هر روزی که ما دفتر میم دستکش می داشته باشم ماسک هم می باشه. خب در خبرون چه رازم ده نه خبرون ته بنکی چی ماسک سر سر داخل سیدو کی میای؟ او سیدیو تا نه دروغ نگو داخل سیدو نه وقتی که دمی میکابون میرن به خاطر فیشن دگم ماسک مو سم داد دستکش. خب دست خونه کی چی بیچاره میکابد ما تا غنی ماسک سر میکاب بو که هر سم میکاب نه ماسک سر خو بیام چې میکاب است چې ماسک است که بیام میکاب نه مجبور شه دوباره راته میکاب بو کنه. خو خیر اورم بهر صورت یک چیز دیگر ما برات بگویم. یک نقطه ضعف دیگه تا پیدا کردیم وقتی که می ماسک می پوشی پوشش کو یگان ماسک های دبل پیدا کنی. ورود ماسک نازک پوشیده بودی امو لب سیرین تم تم قمل هم تو سر ماسک معلوم شد از بس. یا گپ دیگه اش مجان ایرا ما کارا چه اینجوری لب سیرین تا گوره. نه خب ما هم که متوجه شدیم ما تو شیطانات دیگه پار عادت ندارم همی گپ دادل می طاقت نمیکنه. بس سر تو ما نو ز خیر دو عمرم کرونا مرات هم او هیله چته هم کرونا مرات کی زکه چ هر کله زچتا گورم نه ماسک لری نه دسکش لری. ما اینقدر دسکش مصرف دارم که دفتر بیخی کده ما جنجالش برام که تو چقدر دسکش در این وقت قیمت شده. در وقت کرزان بود تو قدر مصرف نداشتی حال قیمت شده تو قدر مصرف زیاد شده. خب او مصرف استا میشه ریری لیدون کن و تاسه هم خپل صحتون تا پام ساته کوشش کوی چه مایات وخلی او دسکش استفاده که ماسک استفاده که دل پاره چه خدای نخواسته پا کرونا بند اخته نشین و ویتامین سی با تل استفاده کوی پا خپل کرونو که او بله خبر داشت پا کور پاتشی و ایچی روخ پاتشی. هشمه جان او ایچی نن پخبرون کسا چند که بله امروز خواستم که دوردی پلاو آماده بسازیم با مو شکل قابلی پلاو که ما شما آماده میسازیم تقریبا با مو شکل است ولی یک کم طرز پختش متفاوت است. گوشت قبلا اخته میکنیم با شکل که بر کباب کاماده می سازیم گوشت با او شکل برش میکنیم مخته میکنیم بعدن با مو شکل که قابلی را آماده می سازیم بور بامبرا و پیاز یک کم سرخ میکنیم آب جوش اضافه میکنیم و تفت میتیم تا که نرم شود. بعدن بالاش کشمش و زردک اضافه میکنیم نمک و مسالجات شم اضافه میکنیم و در اخیر برنج اضافه میکنیم. وقتی که برنج اضافه کردیم باز از او باز میتونیم که آب اضافه کنیم آب جوش سر دیگه بسته میکنیم به شکل دم پخت پخته میکنیم و به شکل دیگه هم پخته میشه که به شکل قابلی را که پخته میکنیم بر شکل که پخته میکنیم میتونیم پخته کرده و صرف تغییراتش دهید که گوشت قبلا نخته میکنیم. دیر که نو شما جان کله چې دغه طریقه چنجوي کنه چې باید دغه وریج په بل طریقه پخې شي بده خوان کې تغییرات راځي کنه. بله در مزیش هم تغییرات می داشته باشه به خاطر که قابلی امرا با استخوان ما شما پخته میکنیم گوشت با استخوان می پوشه بازی باز ما میتونیم که از استخوان دور کنیم گوشت سرخی رو میگیریم اول اخته میکنیم. در مورد استخوان گفتی یک روز در برنامه میفهمم چی تیار کنم. شوروای استخوان. شوروای استخوان. ما منتظر فرمایش میمونای ما هستیم. این فرمایش از ماست. خب با فرمایش ما. با فرمایش تو درست از فرمایش تو هم پذیرفته میشه و هم فرمایش دوستایی که بینین دایم که هر غذایی که فرمایش بده ما دیگان لا بلا یگان میمونا میگه برو بدل خودتان باز دور میگیم که بدل منی بدل بینیندا باز ما میریم در فیسبوک و در یوتیوب و برنامه ما که نشر میشه کامنت ها هر غذا که نامش زیاد بود ازمون تیار میکنه ازمون تیار میکنه. دیر که پخلیت دوام ورکا نو او بگورون چیز مونگ در میلما پخلی زده کنه که زمونگ در میلما پخلی زده و اغام رشته سر و پخلی وکی در خود دیر خواه خبره ده خوکی کنه ها سامنه تر کار که اوست دو اوست نمه خوشحال لگه دسته نشه چه سر تالون در میلما دیگه نیزه لیدون که بخورو بانی وقی گیدلونو تاسم کولیشی چه دقا
حشمت چې خبري وکړه غزلان سره نوٹ کې او خپل کورو کې هم دغه څه خوړه چمتو کې. نن په خبرونه کې ما سره محترم حشمت الله ناصری د ښار جوړونې وزارت د مطبوعاتو مسؤول او ویان ما سره په خبرونه کې ملمه دی. د ناصری صاحب څخه هیله کوم چې خبرونه ته راشي. ناصری صاحب ستړي مشي ښه راغلاست خبرونه ته. فرشته جان سلام تاسو ته. حشمت جان هم نامم سلام به شما ټولو تخنیکي همکارانو ته او ټولو هیوادوالو ته. صدا اوس موږ ګوري سلامات اوسئ. ډېره زیاته مننه. بله ناصری صاحب د غسات نه چې راغلي یاستئ او تاسو سره مو چې لیدلي دي ماشاءالله ښه خوندروي یاستئ. نو حشمت جان ته مې همدا وویل د خبرونې نه مخکې چې خبرونه به شروع کوي په ډېر ښه موډ به یې شروع کوي ځکه چې زمونږ میلمه ماشاءالله نن داسې ښه خوندروی دی. نو ناصری صاحب په لومړۍ کې به دا راته ووایي چې چای څښئ که کافي؟ زه فکر کوم چای. چای حشمت جان؟ بله. چای به راوړي که ان شاء الله؟ ان شاء الله. یعنی امید ولرو چې راوړي؟ امید هم داشته باش، آرزو هم. آرزو هم خب، تمنا هم داشته باشم میشه؟ تمنا هم باشه. خب نو حشمت جان ته به ناصری صاحب ته چای راوړي. نو تر هغه وخته به مونږ لاړ شو د ناصری صاحب د ژوند په اړه مونږ یوه لنډ ویډیو یا بیوګرافي چمتو کړي هغه په ګډه سره وګورو. حشمت الله ناصری د کابل ولایت د شکردری ولسوالۍ اوسیدونکی دی چې خپلې لومړنۍ او منځنۍ زده کړې د کابل ښار په غلام حیدر خان علي لیسه کې پای ته رسولې او خپلې لوړې زده کړې چې په دوو برخو کې تر لیسانس کچې دي سرته رسولې، یو مدیریت او دوهم یې ژورنالیزم او اړیکو په څانګه کې. نوموړی متحل دی، 15 کاله عمر لري او د ګډ ژوند ثمره یې درې ماشومان دي. مورنۍ ژبه پښتو او په دری، انګلیسي او اردو ژبو خبرې کولای شي. ښاغلی ناصری د 14 کلو راهیسې دولتي، خصوصي، مدني ټولنو او تمویلونکو ادارو سره په لوړو پوستونو دنده ترسره کړې. دا مهال د ښار جوړونې او ځمکو په وزارت کې د اطلاعاتو او عامه اړیکو د رئیس او ویاند په توګه دنده سرته رسوي. حشمت الله ناصری د حکومت د هغه شمېر ویاندویانو څخه دی چې په پښتو او دری ژبو په روان او ادبي توګه خبرې او لیکل کولی شي. سپوږمۍ پروګرام د یو سلام هغه کورنۍ ته چې همدا اوس د شمشاد نړیوال تلویزیون څخه د سپوږمۍ خپرونې سره یو ځای شول. ناصری صاحب ما سره په خپرونه کې. ناصری صاحب څنګه د ژوند څنګه تیریږي، مصروفیتونه څنګه تیریږي، وزارت سره څنګه یستئ؟ د الله فضل د وزارت خو ډېر کلیدي وزارت ده. موږ ټول هم په ښاري انکشاف باندې کار کوو، موږ هم د ځمکو د مدیریت په برخه کې کار کوو. نو فضل خدای ته اوس ښه ده، اگر چې قرنطین او دا شیان د حکومت له طریقه وضع سوي دي، ولې موږ معمولا یعنې د هفتې درې ورځې څلور ورځې دفتر ته راځو خپل کارونه مخته. سلامت اوسئ. نو وایي شکردره خو ټوله د میوو نه ډکه ده، ټول د میوو ځای همغه ځای دی. نو موږ فکر کوو تاسو به موږ ته هندوانې راوړئ، مڼې به راوړئ، انګور به راوړئ، نو کنګینې به راوړئ. هلته ډېر ښې کنګینې وي چې انګور پکې ساتل کېږي که نه، نو ولې هم نه دي راوړي؟ دغه زما ګیله ده له تاسو نه. فکر کوم دا درخواست هم داسې په مناسب موسم کې نه ده. په دې څه انګور معمولا نږدې مني کې پخیږي او د موږ په شکردره کې انګور ډېره معروف انګور لرو، مشهور انګور لرو، او شکردره د دې لپاره هم مشهوره ده څومره ډېر شکر لري او شکر تشبیه ده په انګورو باندې. نو انشاءالله دا به وعده درسره وکړم کله چې انګور پاخه سه دلته به ایران نه وړم، بلکې د شمشاد ټول ملګري به زه ځان سره واخلم، شکردرې ته به وځم، هلته په باغ کې سي او بالاخره موږ ډېر ښه باغونه لرو، هلته ډېر ښه کور لرو. زه ته هلته میلمه پانه لبه د تاسو هلته وکړو، ګیلان په ځای یو ناغه به په ما باندې وي، انشاءالله ناغه به زه تاسو سلامت اوسئ. قربان مو دا ده ګیله تنه ما وکړله او ټولو د شمشاد ټول همکاران پکې ښه وشول. ناصری صاحب مرکو سره څنګه یاستئ، منډو سره څنګه یاستئ؟ ځکه چې ستاسو کار خو همدا دی چې باید رسنیو ته معلومات ورکړئ او ټول زیاتره وخت هم د رسنیو سره یاستئ، نو څنګه دی معلومات په وخت باندې رسولی شئ که نه؟ ځکه چې رسنۍ ماشاءالله ډېرې دي. ماشاءالله رسنۍ ډېرې دي، خو هڅه موږ زیاتره خپله ما دا کړې ده. اول خو زه تشکری کوم د خپل د وزیر صاحب نه چې ماته خلاص لاس را کړی ده، او هغه کوم صلاحیتونه او واکونه چې ما خپل کار کې تقاضا کړې ده هغه ماته په پوره توګه یې البته مسایل کړی ده. نو زه د هغو نه مشکور یم.
د قاطع حمایت مسره ده. دویمه اطلاع رسونه چون مسلک مې هم داده هم ژورنالیزم ویل ما اړیکې نو په دې برخه کې شپاړس کاله کېږي زه کار کوم او هڅه مې زیاتره دا کړې ده چې خپله مسلکي ونو ته خصوصا رسنیو ته هیڅکله د دوو هغه پوښتنې بې ځوابه پاتې نه سي ګرچې قرنطین ورځې شپې دي ولې ما همیشه اولویت ورکړې ده رسنیو ته څه نن یې څه بل وخت یې پخوا هم دغسې موږ خپل فعالیتونه تنظیم کړي دي نو هڅه مې کړې ده یعنې کوشش دا کوو کېدای شي ټولو ته زه ورته سم رسېدی ولې هغه نهایي هڅه زه خپل له طرفه په خپل توان سره کوم چې حداقل او پوښتنې چې رسنۍ لري کوم معلومات ته ضرورت لري کوم پروګرامونه چې دوی د تنظیموي هغو ته زه ځان ورسوم او دغو هغه نیازمندیز ورته کړم. سلامات اوسئ، ډېره زیاته مننه. زه د ټولو همکارانو په نمایندګۍ باندې تاسو نه مننه کوم چې تاسو هغه زموږ پوښتنو ته او هغه زموږ خاصونو ته په وخت باندې ځواب راکوئ. ډېره زیاته مننه. نو دا به راته ووایه چې په میاشت کې څو ورځې غیر حاضري کوئ په دې بهانه باندې چې نن ډېره رسنۍ ته زما هلته خبرې لرم یا نن ډیر رسنۍ ته ځم او همدغه رسنۍ باندې بانه باندې تاسو دفتر نه وځي او لاړ شئ د انډوالانو سره چکر ته. فکر کوم په کوم وزارت کې څو کار کوم له بعد هم دا شرایط ته نه من نه دي مسایت سوي برعکس البته تر نو وخت پورې کار کوم یعنی ټایم باندې موږ داسې ټایم باوند نه یو زیاتره کوشش هم دا کړی ده چې کارونه زیات دي فعالیتونه زیات دي وزیر صاحب ځینې خاص خاص هدایتونه دي د رئیس جمهور خاص خاص هدایتونه دي څنګه باندې موږ کار کوو او په خوا مې کړی دي په خوا مې ډېر دغسې مسایل مطرح کړی دي زیاتره یو شی د ما ډېر مشهور په وزارتو کې خصوصا نورو ځای کې څه کله به هم څه زما غیر حاضري کوله رئیس به راوغوښتل ما او رئیس په ما ته ویل څه ولې ته غیر حاضري کړې ده ولې ته رانغلې بیا به ما رئیس ته ویل څه رئیس صاحب بسیار وبخښئ شوار یې ور خالي مړ ده شوار یې ور خالي نو هغه به راسره یو خواخوږی به م راسره وکړه او په شوار یې ور خاله باندې به زه بد شوم نو دا راست تر اوسه پاتې ده خو چاس تر اوسه وزیر صاحب هم نه ده پوه شوی په دې راست وزیر صاحب ته مې نه ده کړې دا باندې په دې څه دا موقع راته نه مسایت کړې خو نورو رئیسانو سره مې کړې ده نورو وزیرانو سره مې کړې ده خدای دې امیدوار ما فرات وکړي نو مخامخه په ځوان کې تفریح ته ضرورت لرو ځینې ځینې وختو کې دا سوالات راپېښتي چې انسان یا شخصي مشکل ورته راپېښتي یا ځینې دوستان چې یا د خارج نه راځي یا د نن د ولایت نه راځي نو دوی تقاضا لري نو مجبور یو څه لږ وخت ورته ورکړو دا خبره خوده نو تاسو په دې باندې باندې څه د لیو ایوار چې شوار ایوار خاله شوار ایوار په دې باندې تاسو فکر وکړئ چې تاسو مرور په دفتر کې یو امکار دغه به نیا باندې مشهور دی هر نه رخصتې کې وي ولا نیا ممړه نیا ممړه پنځه ځله خپل نیا ممړه کړې زه لګې وګورم څه دا وځي کوم یعنی شوار ایوار خاله ایوار خاله شوار نه لري نو زه بیس پونه شم زباده شوار ایوار خاله لکه تیز وای ما څه تیز می ول بیا زه دا یو فرموله و څنګه مکتب کې متزات تر استفاده کوله استاد به سره خواخوږی کوم او دا فرموله ډیره کامیاب فرموله ده نو که څوک غواړي صدق تطبیق زه فکر کوم دا ډیره ښه نو نه ودم می بانه را می کرد شواری ور خاله مرد تا کو واچرت می زدن کی کی است یک دو روز ما رخصتی می کردن یک دو روز رخصتی خالی دون کو تاسو په دې باندې چورت وو کی چې دا مساله څنګه ده نو په کومنټو کې مونږ ته وای ها ناصری صاحب بل خبره به د کرکټ سره مو مینه ډیره ده ولې د کرکټ سره مینه ډیره دلیل څه دی دلیل د موږ خپل ملي ټیم ده خصوصا دله څه دا ځوانان دا قهرمانان د منګه دوه دوه وروتل صحنه ته او په خوا د ما د خوخه ټیم پاکستان یعنی ما پاکستان کرکټ ډیر زیات په خاوه کله څه په خاور کې ومه نو نور ټیمونو سره مې راښنه نه ټول دا کله څه پاکستان به بریا کوله نو زه به ډیر سره خوشاله کېدم په دې څه زیاتره پښتانه په ټیمو کې او ما ته به خوشي راکول نو د ما خیا دیګه فکر کوم چې اشتباه نه کوم 2008 یا 2009 کال وو د وېدو مار صاحب سره ما کار کوم نو په هغه وخت کې څکل لومړی ځل لپاره د منګه کرکټ ټیم راووته میدان ته نو ما بالکل د پاکستان شاخص کړه ما وایم اوس موږ خپل ډیر ټیم لرو قوي ټیم لرو ځوانان دي یعنی کرکټ د لپاره د ما ډیر خوښي چې همیشه دغه ځوانان سره اوس په میدانو کې راځي خدای شاید د نه کدو دی بایلی کدو دی وړي د همیشه موږ ته افتخار راوړی د وطن ته موسکای راوړی دی یعنی زه همیشه تاسو د دې د مالي ولتیا د دې سبب شوی ده څه نه یوازې د ما زخپل د ما ورونه د ما خويند د ما کړه ما شومان مور مې مور مې په کرکټ ټکای نه پیږي ولکه چې د افغانستان د کرکټ مسابقه په تلویزیون باندې ګوري بیا ځتی سریال هم ته نه هېرد ډرامه هم ته نه هېرد بس نو ال تورته نهسته بس کرکټ کرکټ او ډېر په مینه ګوري یعنی دا زه فکر کوم چې یوازې نه علت د خوشحالي د افغانستان په دې سخت شرایط کې موږ لرو کرکټ ده
او ډیره خیله سراونن لري په ځوانانو باندې بیاړم کرکټ مینوالو باندې بیاړم نو دغه لوځ نه زموږ ډیر ځاپه کیږي او واقعا زمونږ د کرکټ ټیم چې دی نو په دې اواخر کې ډیر خمخ کیږي نو ان شاء الله چې موږ سه خمخ کلار شي او نور ویړنه مونږ ته راوړي زه تاسو ته نن انځه حساب وړاندې دوه ملمانه او ته هم هیڅ خبره نه کی او پرشته جان ته هم هیڅ خبره نه کی او بس خلاص اول خوستلی مشو کې بیا خوستلی مشو خو ته و چې څه پوښتنه خو زه نن پوښتنه کنه یاره ګوره سړی مشو نه کی دا غا په دا خار کې چې ودانه جوړیږي کنه مثلا په دا غاڼه ګونه وی کنه اول خوستلی مشو بور وی اول خوستلی مشو سړی مشو ورسته کو د خبرې خبرې مشو خلاص نه د تاسو سړی مشو نه کوم و زه حساب کوم نن دا په دا خار کې چې دا ودانه جوړیږي کنه دا دومره پیر بور وی دا غاڼه ګونه وی تاسو چې کورنا و کورنا مرز ده او او چې شي مرز ده دا غاڼه ګونه نه خدا کورنا مرز راځي کنه دا ودانه ته ګوره ورس پرز ډیریږي او یو منزل نوی شپږ دش منزل شپږ تر یک منزل چې دا ورته ګوره مده خوله مې اعلان دی وګورځي ښه ته وګوره او داسې خو نو له دا یو ورځ شاده خونه سو غردم درخ په سر چپا و غردم خیر سر چپا سر چپا او زه د پښتنه کومه کنه پرشته جانې چې دا د قانوني جواز لري کني لري د سره کوم حساب ده خا دا به ناصری صاحب تاسو وای دا بل خبره دا په سې ګروپ نه لګولې کنه دا په مارکیټ کدا سابو مثلا الیکاپټر راشي تا کار ورسو کی بیا به څنګه چرکی بس په دوه کې څوک مسؤلیت اخلي زی مسؤلیت اخلم کدا ملما صاحب مسؤلیت اخلي دا څه حساب زی مسؤلیت اخلم ها ستړی ماشي تاسو زه ډیر احترام لرم خو هو ستړی ماشي پختنه وکړه ستړی زوب راکی ډیر مننه کوم ګوره مو ته د خلکو وی وی چې دنه باید ته پختنه وکړي دا چې خبرونه کړي من ماشي زکات در د ارقم تاسو من مره ودی بوم خو زاور کین نصیب اول خو زندې وساکه او مکه په جنگ نه کیږي دا شایع زه فکر کوم د ودانیو مسولیت خاري مسائل څه دي زیاتره خاروالیو ته تعلق لري کغه بلډنګونه جوړیږي کغه ودانۍ جوړیږي کغه د پوري دي در پوري دي په هر شکل باندې صدا تنظیمي اخاري نظم او تنظیم ټول د خاروالیو له طریقه ده په کابل کې کابل خاروالۍ په دې برخه کې مسولیت لري او په ولایت کې ولایتي خاروالۍ دي د منګه وزارت په ټوله کې یو پالیسی ساز وزارت ده د تاسو د معلوماتو لپاره زه وایم چې موږ زیاتره پلانونه جوړو ستراتیژیګان جوړو پالیسیګان جوړو هغه هم د طرح جوړو برنامه جوړو بیا پس هغه نه دا ښاروالۍ ته ورکو چې غوښتي تطبیق کی او په خو وو یو سلسله یعنی ناخوال سوي دي خاري تخلفات ډیر زیات تر سره سوي دي وزارت په یو خې اقدام کې د لومړي ځل لپاره د خاري تخلفاتو یو اداره رامنځته کړه چې دا اداره به مشخصا د خاروالۍ سره کار وکړي او ټول هغه پلانونه چې موږ دوته ورکو د دې نه به سمه توګه نظارت او ارزونه وکړي چې سمه توګه دا تطبیق شي او چیرې چې تخلفات په خاري سمو کې لیدل کېږي نو خاروالۍ سره به موږ مرسته کوو چې هغه تخلفات ته رسیدګي وشي نو خیر دا خو یو شایسته وای دا کوشش هم دا د سفراتلون کې موږ دغه مخه ونیسو او دغه ته رسیدګي وکړو ان شاء الله خدای مهربان کال ته لخيره دا خوشبخت دش منځله دا کنه 50 چته به مارکیټ جوړوم اوهو د سوجک چې دغه نه وچات نه نو دا به کته ولاړ او مارکیټ لاندې ښکار نه دا ونځر ښان دي دا څنګه کیږي دا بیا ګوره چې د نصری صاحب خولې لسر نه ورځي نه یو خبر ده و فرسي کې مطلب دا وای پای خود بندازي ګلم خود دراس کنه نه خو زه مارکیټ کې مارکیټ سره خو نه ګرځي کم د ما سکرتاران بوي د ما پټګټان بوي اوهو ز د وستو زری موټر لره ما خو بیرته نه ولا نه راولم بیا د زار خوشی کی ز ایستګ خو خاطر زما میواد و درته وکم ز خدای د دوه نتر کې څټول ولا یو امين امين ان شاء الله کدا کایستا خلک بده دوه وکي د کایستا و دوه ډیر زرت او دا دوه نه دا بده کایستا علیمی مت دوه وکي نو بیا خو زرت زره کبي اوس ته که اوس به څه کار زه یاره بیرته و زما شپه دا کومه ته ضرورت نشته نه کومه ته ضرورت نشته ته کورونا نه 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 کومه ته کومه مکو که سید نصر سه خو با سید تاسو خوکه زباته قرار آرام وکما او تا آرام وک فکرونه دیو په بلډینګو باندې نور فکرونه وک ها لیدون کوس په لاټ فلاندې د مته بعد منه بیسره اس په کوم
پروګرام دی نصری صاحب مسر په خبرونه کړي نصری صاحب بل لګ برش دی مسلکی پښتنو ته خیر زه خودم را په دې شان باندې پوهیږم بیا هم خیر پښتنې کوم اشتباه زما په کې ده تاسو کولی شئ ماته ووایئ د یو نوي ښار د جوړېدو لپاره باید موږ تاسو کوم موارد په نظر کې ونیسو شنه ساحه باید څومره واوسي پارکونه باید څومره واوسي کلینیکونه باید څومره واوسي هغه څومره ساحه باید ورته ورکړل شي مکتبو ته باید په فیصدي باندې څومره ساحه ورکړل شي تر څو هغه یو ښار ډېر په منظمه توګه و چې هغه خلک ټول امکانات پکې واوسي چې هغه امکانات نه استفاده وکړي مننه اگر چې زه انجینر نه یم اولې په د منګه هغه ټول مسلکي همکارانو ته ځینې معلومات ما سره شریک کړي خصوصا کله چې یو ښار یا ښارګوټی د دوی را جوړیږي ځینې معیارونه دي هغه باید په نظر کې ونیولسي څه له بده مرغه اکثریت په ما د نظر نه لولکی کې خو کوم ښارګوټی چې د منګ له طریقه جوړ سوی دي دغه معیارونه لري په هغه معیارونو کې یو استوګنیزه ساحه دي څاغه د 350% پورې باید غذای ورته ځنګړی سي او 50% نور ساحه چې پات کیږي زیاتره شنه ساحه باید په دې کې په نظر کې ونیول سي خدماتي ساحه باید په نظر کې ورته ونیول سي اقتصادي ساحه باید په نظر کې ونیول سي او عامه ساحه باید په نظر کې ونیول سي یعنی دا هغه خېګنې دي په دې چې یو ښارګوټ کې یو ښار کې انسان ژوند کوي نو کله چې انسان ژوند کوي انسان ته نه یو کور ته ضرورت نه لري انسان نه ضرورت لري چې باید یو ښه پارک ولري هغه مارکیټونه او دوکانونه او اقتصادي ساحه باید لپاره خدماتي ساحه باید د لپاره اجتماعي ساحه باید د ولري څو د اتقل خپل کورنۍ سره وسه کول یو خپل د ژوند ته یو هدف پوره د خوند واخلي نو فیصدی زه فکر کوم ډیر زیات ماته مشخص نه دا ولې ځین معیارونه دي ساحه باید پام کې ونیول سي خو ټول یو ښار یا ښارګوټي خصوصا چې جوړیږي یعنی دا په دې معنی نه ده چې ټول باید کورونه سي دا یو مسله ده چې اوس خصوصا په کابل کې یو پر نور ولایتو کې د منګ د ارزمون په اساس باندې درس او پنځه پنځوس تاسو شارکونه دي څنګه سم مشکلات لري نو موږ د دې د مشکلاتو د حلولو لپاره یو مشخصه مقرره را جوړه کړې ده یو مشخصه پالیسی باندې موږ کار کوو چې دغه پالیسی په تطبیق سره به هغه خلک چې عرفي قباله لري هغه به موږ په رسمي او دولتي قوالې باندې به بدلو چې د دې پر حد توګه اوسه کولای د خپل د ځان او آینده لپاره سرمایه‌ګذاري وکړي او ژوند کې یو هغه تخنیکي ستونزې تلري او ته به موږ راستې کړو ان شاء الله الله مهرباني نو د کابل د نوي ښار د جوړېدو لپاره تاسو څه پلانونه لري او دغه پلان چې تاسو لري کارونه کوم ځای ته رسیدلی دي کابل جدید یا نوې کابل تقریبا ډیره یو د پروسه وا یو ډیره غټه پروژه وا چې د کلون راهیسه پاتې شو یو خاصه اداره وا چې په دې برخه کې د کابل جدید په نامه باندې کار کوي بیا دا اداره وروسته د حکومت د تصمیم په اساس باندې په اداره زونه پایتخت باندې واوري نو د دې ټول هغه چارې او مسولیتونه زونه پایتخت مخ کې وړي خو یو ښه خبره چې اوس سویدم د خارجي سکتور په برخه کې کوم هغه دولسه دیالس ادارې څه کار کوي هغه امغږي ډیره زیاته سویدې یعنی موږ یو کمیسون را جوړ کړی ده د خاري سکتور په برخه کې چې کمیسون هغه مشري د خار جوړولو زموږ وزارت ته لاس کې لري نو مشري من کو او ټول هغه طرحې پروګرامونه پروژې چې طرح کیږي او طرح وړاندې کیږي بیا موږ هلته البته په باندې بحث کیږي هغه مسایل چې په دې کمیسون کې فیصله پی کیږي خو او کده کمیسون د فیصله نه پورته شي بیا هغه شورا یې توسعه شهري ته وړاندې کیږي بیا غوډې په باندې تصمیم نیسي خو خبر اوس په دې کې دا د سمغږی ډیره زیاته سوي ده په هر برخه کې چې خارج سکتور کې خصوصا څه مرسته ته ضرورت دی کومک ته ضرورت دی یا کوم مشوره او نظر ته تخنیکی نظر ته ضرورت دی نو ټول په ګډه باندې موږ اوس پیګو چې هر اداره کوم کارونه کوي او سره موږ اوس کولای او سره مرسته وکړو سلامات اوسې ډیر زیاته مننه نصری صاحب څنګه سي ګمون سره نه پیګم څه سره کوم ګیم ده نو نن موږ تاسو غواړو تاسو سره ګیم ولوبو نو وګورو چې تاسو څومره ښه سي په ګیم کې مهرباني مهرباني وکړئ تاسو دلته ودرېږئ نصری صاحب او زبا تاسو ته ګیم تشریح کوم کته ودرېږئ دلته مخامخ دلته دا ګیم نه دی ګیم نه دی رول پلی لکه څنګه چې تاسو ګورئ لاس شمیرې د هر شمیرې شاته یو جمله شته نو شمیرې به تاسو ماته انتخابوي شمیرې به زه راخلم ګورم هر څه چې لیکلي وي هغه په اشاروي ژبه او یا په تمثیل کې تاسو بیانوم تاسو باید زما د اشاروي ژبې نه پوه شئ چې ما څه وویل یا دا جمله څه نو بیا به همدا کار تاسو تکراروي چې زه وګورم تاسو جانم مقابل څومره کولی شي په خپله اشاره باندې پوه کړئ کومه شمیره؟ د ما د خوښې شمیره شپږ شپږ مې بیخي ورکه کړو لپټاپ لپټاپ کارو بلک مشمیره بس هر مشمیره ته تاسو خپل خوښي نه نه خوښي خو ساده اوس حاضرې مشمیره
کرکټ کرکټ کوه بل کوم شمیره چلو څلورمه شمیره خو نه ده اوس ډېر په سختۍ راوت واخونه منځل بل کوم شمیره نه مشمیره نو په دې تاسو سره وکړه. آشپزي؟ وای تاسو لوګه تاسو په وخته. ها، اوس راځي تاسو؟ ها. نو زه وګورم تاسو څنګه کولای شئ. آشپز جان چرته پسی. توجه خو بدم ک آشپزي چې رقم حرکت شته. تمثيل وکړم. به شه زه تمثيل کوم. ناصر صاحب گفت. ها. تاسو د خوکه شمیره؟ زما د خوکه اول نمبر. اول نمبر. اول نمبر کې وتی. ومش مری قا نه غپری پری غپری نو هغه قار هغه ته ولې زه انتخاب نکړم ها سندر زمزمه کول بلا ها څنګه سي زمزمه سره زمزمه سره کوي ما بس ډیر مسله کې نه زه هغه د انګلیسانو خبره وای باتروم څنګه لري ها نو کله کله کوم ها فکر کوم چې باتروم دی زمزمه وکړه ته نه پیګم پښتوی خو خوایې په دغه پښتوی اوکې راته ځم نو که څه نو غلطي وداشن او به بس یو شی به وایم تاسو ته په حالت کې ما د کوچانو سره کله چې په پېښور کې ځوان تیر کړی ډېر ښه خاطرې لرم د کوچانو د ازر کوچانو هر چې رسیدي کدا پروګرام ګوري نو هغه ته سلامونه لیکې هیله وړاندې کوم نور یو د کوچانو یو سندره اوکې سلام مهربان بیا کټه باریږي پړوا چول وخانو کې سبک مخدایا زړه مې بندې پکو چانو کې او بیا کډه باری واه واه ډیر خلې نو تاسو وزارت کې څه کوي بعد هنرمنشي ډیر ښه څنګه مو دی که اجازه یو وا زمزمه ده ده فرهاد دریای و سندره ده آغام دیر زیاده پاکیگی مهربانی که اجازه ای مهربانی باز خود آغا ده پختو دری مثلا دیر مدرسه و چطور دمانده ترازو لکی خلوت کوک خیالات تو آنجا ببرم دیتا بر بندم و دل را با تماشا ببرم واه واه ډیر ښکلې مهرباني وکړه زه زمزمه کې مو غاګم ډیر ښه دی او زه نه پوهیږم چې تاسو په وزارت کې څه کوئ تاسو د خپل دنده ماته راکړئ تاسو راځئ بس موافق یم ښه موږ غواړو یو بل ګیم هم تاسو سره ولوبو همدا اوس د ګیم نوم دی یو له درېو په دې ګیم کې زه تاسو نه درې پوښتنې کوم زما هره پوښتنه درې آپشن لري تاسو حق لرئ چې یو آپشن انتخاب کړئ لومړۍ پوښتنه د شپې ناوخته ده او زړه مو تنګ شوی ډېر او تاسو په موبایل کې شته دوه روپۍ دوه افغانۍ نو تاسو غواړئ چې د خپل د زړه د تنګوالي د ختمولو لپاره دغه دوه روپۍ په چا باندې مصرف کوي چا ته غواړئ زنګ ووهئ خپلې ګرلفرېنډ ته یوې جینۍ ده چې ستاسو ملګرې ده بغیر د ګرلفرېنډ نه انسان که خپله سکرتره ده په ښځه به مې حلال د ما څه کله یعنې زړه تنګېږي د ما تر ټولو ډېره نږدې ملګرې د ما مور ده یعنې زنګ ورته نه وهم ولې کوشش ډېر زیات کوم دا کومه څه کله مې زړه تنګ سي بس راځم پښو ته ودرېږم نو مور ودی او زه پښو ته ځان ورواچوم بس یو سکون راته راځي نو د مور سره که چیرې موري بس د ما نږدې ملګرې ده د ما یعنې هر شی د ما مور یعنې ملګرې انتخابوي بس ملګرېخاوند هغه د ما مور مور دی نو څنګه مونه ویل چې هغه زه مې مېرمن ته تلیفون ورکوم هغه تلیفون بیسې بله کوټه ته زه به د ځینې ورته زنګ وکړم ښه دوهمه پوښتنه فکر وکړئ وزیر صاحب درته ډېر خفه دی یا ډېر تاسو ته غوسه دی نو دغه درې آپشنه دي تاسو به څه فکر کوئ په کوم یو به دغه ستاسو وزیر صاحب په خوله شي بیرته ان کوم یو نو تاسو کار اخلي مسکانه د خوخي او توفه ور کول
چې د هغه څه خوښیږي، نو که ورځئ ورته یو ښه جالبه ټوکه وایي، تاسو څه فکر کوئ کومه ده په خوله کېږي؟ وزیر صاحب د موږ څه ده، ډېر یو صادق انسان ده. صداقت ډېر زیات خوښیږي، رښتینولۍ، یعنې هر هغه شی څه انسان ده د موږ نه، یعنې همیشه اشتباه کېږي، خو په خپله اشتباه باندې اعتراف کول او د هغې په څنګه رښتیا ورته ویل څه ولې دا کار د موږ نه وسه، نو په دې باندې ډېر زیات خوشحاله کېږي. په موسکیو د شانو باندې خو هم خامخا زه فکر کوم ټوکه نه، ولې موسکۍ او رښتیا ویل دغه دواړه باندې ډېر زیاته ده. ډېره مننه. درېیمه چې آخري پوښتنه ده، سینما ته د تللو فرصت پیدا کوئ تاسو، یعنې وخت تاسو پیدا کېږي، نو یو ډېر ښایسته فلم هلته نشر کېږي، نو چې هغه فلم ستاسو په خوښ هم ده او ستاسو هم ډېر خوښېږي، نو د همدغه فلم لیدو ته تاسو د خپل ځان سره څوک غواړئ بوزئ چې دغه فلم په ګډه سره هلته وګورئ؟ خپله مېرمن، خپل نږدې ملګری، که د وزارت یو کارمند. تاسو ته به ډېره جالبه وي، زه تر اوسه سینما ته نه یم تللی. فکر وکړئ، دا به ډېر فرصت وي. که چیرې لاړ شم ملګري سره؟ خدای دې نه کوي. نو دا فقط یو گیم و، هیله ده چې خدای خسته تاسو حلال شي. بیا به خبر واورئ. زه لنډه دمې ته بده مې په موږ پروګرام دی. او حشمه جان، دره ته وای چې خواړه چیرته ورسېدل؟ از داخل دیگ ما خبر ندارم، خو مقصد هم بقیه اطلاع دارم که انشالله آماده شده. انشالله آماده شده. بله. چطور همتو؟ همتو چرت میزنی که چطور؟ بخاطر چرت میزنم که من زیاد گوش نشده. بخاطر از چرت میزنی که بوی غذا را نمیش بوی غذا را حس نمیکنم. بینیای ما بند است. خیلی تو ریزش نکنه باشه که تو یک دفعه کرونا نداشته باشه. نه، تنها خیلی گپ نیست که آدم کرونا بگیره باز میمونه. خب مقصد اینجا کامدی؟ این از اینجا حق نداری کی طرف بیاری؟ سیست. ناصری صاحب، در کوژده دوران یه خاطره برای تو قصه برای تو که چه سنگ کوژده دوران زکه چه در کوژده اگه دوران چی؟ اگه دیر یو خو دوران وی که په پټم څوک د خسر کړه ځي ښیي که په رضا ځي، نو د بورې مسله به م راته ووایه چې څه وه. موږ یعنې موټر درلود او هره جمعه پلان همدا درلوده څه پروان ته تلو، چکر ته تلو له مور سره. نو تصادف هماغه ورځ له خپل مور سره او ورور سره مې، ورور مې ډرایوري کوله، زه مخکې سیټ کې ناست وم، مور مې شاته ناسته وه. نو موږ روان شو چکر ته، نږدې د خپل شکردرې ولسوالۍ سره څه موږ نږدې شو، دلته د واده موټر و. نو د واده موټر راغی ډېر په سرعت باندې، او تاسو ګورئ واده څه کله کېږي، هغه تعقیبي موټر یې ډېر زیات بېاحتیاطي کوي. نو دا د موږ موټر سره نږدې یو تصادم ترسره سه، ډېر زیات یو ټکر، غټ ټکر وسه. نو د ما مور باندې ډېر بد تاثیر وکړه. اوس مور ته سل کوم څه مور یو ټکر و، خو زه ځو خیر ده. وایي نه زه د هر څه اوږده ته کوم، سما مورې راځه ته ځو. وایي نه زه د ما چورت خرابه ده، بس ما بوزه د ما کلي ته بوزه. کلي ته لاړو او د مور چورت خرابه ده او د مور چورت نه جوړېږي. نو زه یې په موټر کې کښېنولم او دو دې لاړل، د ما د خسر کړه. نو ماما مې ده، خسر مې نه وه هغه وخت کې. نو بس وځنډېده معامله، او زه وایم چې اوس در راووځئ څه ځو، او مسله ځنډېږي ځنډېږي ځنډېږي. د خسر مې په پولو پټي کې وه، راغی تاسو راته وکتل او وخندل، راته ما دا څنګه راته خاندي؟ او هر یو راځي داسې په موټر کې زه ناست یم، داسې راته ګوري لکه څه داسې یو اجنبي شی یم، او ټول راته ګوري. نو ماته دا ډېر داسې جالبه، بس ولې دوی راته ګوري؟ نو یو ساعت قدر وخت تېر شه، څه ګورم مور مې راووته. نو ماته یې وویل وایي مبارک دی، ما څه شوي دي؟ وایي تا ته مې ښځه وکړه. ما څه رقم د ښځه کړې ده؟ وایي د ما چورت خرابه وه، زه بېرته تر کوره پورې نسم رسېدلی، ما باید خپل فکر بدل کړی وای. ما وایي مورې، د فکر بدلېدو لپاره خو سل نورې لارې وي، نو دا د څه کار وکړه؟ نو څه ګورم یو پلاستیکي بوره ورسره ده. نو ما دا بوره څه ده؟ وایي خوښې دې په کور کې چاکلیټ او شیرینې چا نه درلودل، بس دا بوره یې درته واچوله، دا د شیرینې ومنډه.
نو دغه یو شی را سره وسه نو د ما نامزدي دغه سه وه نو خیر څه شکر دره عالم د ناشنایي کې ناشنا خو نه وم خپل ماما لور مې د هغه زه پېژنم ولی په عالم د بېخبرۍ کې زه په دې باندې داس هغه شوم چې ما ته ښځه وکړه ښځه نو عالم د بېخبرۍ بوره جالبه دا وه چې د ما خویندې خبرې نه وي نو د ما د خویندو خو ډېر زیات ارمانونه او د ورور لپاره خو غوډې ډېر ارمانونه لري ښه اوس په دې بوره باندې څه وکړو دا په څه نامه باندې دا کور ته نو څه په نږدې کور سره نږدې سوال ته یو کراچي وان و بیچاره د کراچي و د بوره وخت څنګه تم ورکړه څه ته وخت د کور کې د مصرف نو تر یو هفته دوه هفته پورې دا خبره پټه وه بیا ورور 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 هغه سوځې ته ښکاره شول خو ښه اوس وایي چې بوره مې خوښېږي کنه بوره مې خوښېږي او بوره مې خوښېږي نور هم د انسان په ژوند کې خاطرې ډېرې وي نو ځکه چې انسان ژوند لري ډک د خاطرو نه کله ژوند نه یو بله خاطره ته عبادت د کوژ دی خاطرې خو ډېرې دي د ماشومتوب یوه خاطره تاسو ووایئ ما څنګه مې هیڅکله نه یېږي موږ کوڅوالو یا نه ډېر وړوکی وم د موږ په نږدې کور سره یو ملګری د موږ و ګاونډی مې و احسان نومېده نو اوس نسته غو دوی په چار چیرې ما ګورې هغو ته سلامونه وړاندې کوم نو احسان بابا درلوده نو د بابا به ډېر د ته د جنو پری او د شیشکو د شانو قصې به ډېرې زیاتې دې ته کولې نو ما یوه ورځ یې ماښام ده مور مې رانغله کړل وایه والله که راځه من ښه دغه احسان خپله قصه ختمه کړي او بس درځو نو احسان به پوښتنه وکړه چې احسان دغه بلا سره ختم شی ده وایي بلا داسې یو شی ده چې دا په تاریکي کې اوسېږي سر د انسان دی او هر قدم چې تا طرف ته داسې راځي غټېږي او د پخوا دورو کې د مجاهدینو په دورو کې د شانو کې تاسو باور لري چې په هغه وخت برقونه د شانم نه و ته په تیاره د نو شپې لغزده شپې لغزده بس خپل کور ته راغرم د دروازه مې په دغه ته وهله رانه نه وتم ډیر فلمي چې دا نږدې اوس پلان لرم چې دالې سره رانه نه وزم چې دلته یو خشخش ده نو خشخش ده د سوه درېدم په خپل ځای باندې څو ګورم دا دروازه د تاکاو د منګه خلاص من دی او شای خو فرضیه خدا خو وسپڅه ولا په تیارو کې دا شای وسیږي او دا ستځای په ځای ودرېدم سو ګورم یو شای راوته څه دا سر د انسان ده سر دا دوهیم شای او څه ما طرف ته راځي دا یو قدم د سقطي غټي نو عمل ته موظف ته کوبل دم هیڅ څه نه به نه نو نه پیګم څه سره هم د ما فامیل را ټول سوای دا را ټول سره غدې د څه بیرته پوښ او واستایم نو د مګ یو ګاونډي و د غزنی و د انډرو نو هغه مګ سره هم سایه وکړ نسل د مګ په کور کې نو تصادف بیا پس از پوسو ما چې دا چې شایو یعنی هغه د منګه غونډي جالب دا و چې د تاکاو کې د منګه تاکاو د سیدنه نو نه نه نو دی وړي هو ها البته ستلې و تاکاو کې په برقې کې دغه ټوکرې د که هر شاید په دې کې وړه چولې په داسې چې دا د سره د انسان ما تاکا رسو نه ده او دا څه په د زینو باندې راځيږي د سلګ لګټي نو دا د انسان هغه کوم شایته ما ته ولا دا په مونږ ته په تاسو باندې تطبیق شه نو دا یو خاطره او څه کله د منې دی والله جالب و دا ما شوم ته ځینې خاطرې چې انسان هیڅ کله نه یریږي ا ساس ملګری وای و تاسو ډیر حساس یاستي لکه د شاعرانو په څیر وای په ډیر وړه خبره باندې خوشاليږي او دا څه ډیر وړي خبرې چې هغه باندې تاسو خپګان هم کوي دلی ا اساس هم دا یو موضوع د څه نه پیغام کده چې دا د مغز اوف نقطه همي کوشش مې زیات دا کړای دا صدا عادت بدل کو نه بدلی اساس ځین وختو کې په دې باندې کې ما کله څه یو نفر وګورم چې خپل مسولیتونه تک هغه شخصي مسولیتونه دي کغه رسمي مسولیتونه دي هغه ته وفادار نه پات کیږي او په تعهد سره کار نه کوي او په تعهد سره مغز مسولیت نه ادا کوي نو دوی په مقابل کې ضرر اساس یعنی کغه مې اولاد کغه مې ورور کغه مې همکار کغه هر څوک د مملګری به غوسره زړه قطع کوم او هغه څوک بل یعنی شخصي ژوند باندې متوجي په خپل رسمي ژوند باندې متوجي ټولنه ته متوجي مسولیت پذیری دغه کسان د مډیر زیات خو کی نو په دغه برخه کې ډیر اساس اساس یې ښه زیات وخت چې موږ تاسو ګورو کړم مثلا خار ته زو یو شی لټو په خپل ځړ باندې غوړ ځان ته یو شی واخلو جامې واخلو بوتان واخلو نو زمونږ په خوخه نه پیدا کیږي یعنی هغه خوې چنجن وي نو تاسو خو څنګه د چنجن د کرا د سم خو لري زر یو شی اخلي په بازار کې برعکس چنجن خو دې مان نه چنجن ډېر بربادي یم یعنی بربادي په دې یم چې کور کې ماته زیاتر یعنی ټول اصل مخالفت په دې باندې زه ډېر چانه نه وهم یعنی کله چې دکان ته ځم که هر شی اخلم دکاندار ته وایم چې ما اخري نرخ راټو وایم چې دا څونه ته ورکه یې که په ما نرخ باندې زه در سره جګړه نکوم که چیرې په ما نرخ راته مناسب کاراس اخلمای
او کنه او بیا وادت لرم څه دا روان یو دکاندار را پس ناری کی بیډیر بیا وو څه بیا بیا در خیر بته یا بیا بیا نه قدر بته یا نه قسم شاو نه شاو دا شی اول ور سره کلیر کوم څو ور بیا را پس غاګونه کی څه غاګو کی بیا زته سخت جنگ ور سره کوم نو بربادی ما سخت بربادی ما څه شي پسی راځي بس خرابات یا سین نه دره ته چې مارکیټ ته کلځي چې به موږ خپل مکران درول وسو شاو په دوړو سر کوم تاسو وایي خو نه ما حال څه لکه ان شاء الله کنټرول سیستم خیر ان شاء الله نو بعد وادنه مومینا کړې د کومې جلې سره کا او بالکل مې کړې څنګه خو لري خزه سره ها د دوه مو اده اراده نشته ا ته اوس خو ته اوس خو نشته تاسو کور ته لاړ شئ تاسو بار کې زه کار وشي چې لاس کاله نورم تاسو زه هم دې خبر نه پاک ما مېرمن نه بيبي څه دا یعنی ډېره بيبي خزه ده واقعا دا څه یو خزه خدای ما ته راکړې ده چې ما په خو خواص باندې ټوله پېږي یعنی درک متقابل موجود ده د منګه دا څه دې خزه مې ډېر رابط نه دي د منګه د دوستانه باندې ولي رابط دي توقې کو ټقالې کو هغه په مارش خند وکړي زه په غریش خند وکړم نو هیڅ کله داسې کوم مثلا د مخکې څه ده خصوصا د نامزادۍ په دورو کې تاسو باورونه کوي زه دوه نیم کاله نامزاد پاتې شوم یو څه فاميلي مشکلات او زه په دوه نیم کاله کې نه یم تلای د خسر کړم ولی کله چې واده وس پس له واده نه کوم احترام څه د مخکې ځای ته ځخپل لاره مغه مات لري نو هغه خپل ځای پاندې ده انده ما مینه نه مخکې ځه ډیر ښه نو یو خبره باید زه وکم چې ناصری صاحب مخکې دین چې خبرونه شروع شوم زه د واده پوښتنه ناصری صاحب تاسو نه کوم چې دوه واده کوي کنه دریم خلاو کوم ماسا زړه مو زړه مو څه وایو اوس بلار شو لاندې دمې ته بعد دمې نه راګرځو خوړ هم چمتو دوستانو بیا هم خیر اغلاس پوگ می پرگرام دی زنان سر کم پانانس گره خور رو لیس خانه کیوی اتیا کار کن تو انان سو تو قدر جنجالی هست که دوی اکس و تنان سو تو خلاص نمیشه تا کنان سو تو خلاص شد و برنج هم بیخ میکنه ناصری صاحب شاید گشنام شده باشیم نوشو جان کن خب چای رو وقت لدی خب اتیا کار میکنیم خیر باز پسان انان زود پسان که ورمه خلاص شد خدافیزی که میکنی پیش از اگر نام سیستم خواه ناصری صاحب خواده هم چون تو شویده تاسو تا ده هم باید راوری خواه تاسو هم بوگی سویسته زم بیالت دیگیس که دیگه از اخلا خلا مزانس که گرم چنگ هستی تاسو خبال خواده سر تیاروالی شی کنه او کورت کار کوی کنه اکثرا پخوامه کورت کچه ما ما ته خدای شاهد ده خزه را باندې په وسانه سره ده خزه دیگ مزانه را کوي نو کله چې کور کې خپل د پخلی ځان ته کوم او خرمای د ما ورندارګان همیشه دا تعریف کوي وای د تا د لاس د سپوک ته ډیر زات وای مزه دار ده ورز ډیر کې په خاور اسم معمولا نه راخم ورز چې قورمه او د شان سره ډیر ښه بلات یو نو لږ زره پیش رفته ښه پیش رفته سي شکر چې پیش رفته سي نو زمونږ زی نو نوري نه وسره نه هم ته نو هغه پخې زه شکر چې داسې نه سي زمونږ سي صاحب دغه دا قمات ظلم کردی اول قامت گفت ما چیزی خب باید سرمه اینجا آشپزی نکنن حالا که برنامه خلاص شد و قابلی هم تیار شد و سلات هم تیار شد خدا می روانه زده دیگه برنامه ما دست خیر باز خود زیاد خوردیم از اشمت جان این دفعه خب امتحان میکردیم درست تفاوت ها بیدیم تفاوت نصری سیب خورد چم تو دی که ولشی خوانده و گوری اولیدون که تو ویچ خورد سنگ چم تو شویدی اشمت جان وقت جانا بس هم گردگام پرتون برای خودش میای نه خودش دیگه باید خودت یک کم زحمت بکشی انانس کو ندادی خیر یک کم زحمت بکش قاشق نداریم خوب کم رای دست بخوری اون نقاشق نصیری سیب تنگو خورد فوق العاده مزه دار هشمت جان دستایتان درد نکنه هر شی هغه دی یعنی مالګه امرچ دی وقت نرماله دی وریز نرماله ټول شنه ډیر تشکر سلامت حسین نوش جان مو هشمت جان مننه تشکر از خودت سلامت باشی نوش جان که خودت هم که امروز زیاد گوش نشودی سعیده سعیده ناصری صاحب ډیر زیات مننه چې خبرونه تر غلې خوشاله و چې نن تاسو مونږ سره په خبرونه کې وی هیله چې خبرونه تاسو ته هم خطر شي اوس زه فکر کوم از اکثرا رسمي پروګرامو کې ډیر زیات لای ما د ما مرکز زیات رسمي دي د نمبر زړه لپاره یو تفریحي اجتماعي پروګرام تر غلم ډیر زیات مننه د تاسو نه
د شمشاد رهبری نه همدغه سره ټول همکارانو نه کارکونکو نه ملګرو نه د تاسو نه حشمت جان نه د ټول تخنیکی همکارانو نه مننه کوم زما تم بلنه راکړه ان شاء الله خدمت سلامات اوسئ قربان مو درنونکو نړۍ مننه له تاسو نه چې تر دې دمه زموږ سره وی تاسو کولی شئ زموږ خبرونه په یوټیوب کې وګورئ همداسې په فیسبوک کې هم کولی شئ د سپوږمۍ پیچ لایک او خپل نظر زموږ سره شریک کړئ په انسټاګرام کې د شمشاد نړیوال پیچ فالو کې خپل نظر زموږ سره شریک کړئ تر بل خبرونه چې بیا هم د فرشته عالمي ستاسو په چوپړ کې حاضر یم تاسو کولی الله سپارم د الله په امان لاله دلمو مننه.